یو داسې فنکار چې د چا د ډرامې کتو د پاره به کتونکي پوره یو هفته سترګې په لار وو. یو داسې فنکار چې د چا سره یو سلفي اغستو د پاره به خلک په لاین کې ولاړ وو. So the best actor award for Pakistan Television 2008 goes to Arshad Hussain. یو داسې فنکار چا چې همیشه د خپل کلتور او ثقافت صحیح عکاسي کړې ده. یو داسې فنکار چا چې نه صرف په پښتو کې بلکې په اردو ژبه کې هم د پښتون صحیح تصویر دنیا ته پیش کړی دی. نن هغه فنکار د کینسر په مرض کې مبتلا دی او ډیره زیاته د افسوس خبره ده چې هیڅوک یې تپوس نه کوي. د اردو او پښتو ټی وی ډرامو بهترین اداکار، د ریډیو د پروګرامونو یو ښکلی اواز او د کلتوري پروګرامونو یو بهترین نوم ارشد حسین چې د مردان سره تعلق لري، د تیرو دوه دریو کالو داسې د کینسر په مرض کې مبتلا دی. خو نن د هغې کتونکو هم ارشد حسین هیر دی، کومو کتونکو چې به یو یو هفته د هغې ډرامې ته انتظار کوو. پاکر بستا قدرت تہرانے گم اپل وینا رات زہر شہرانیم زید جن سبی منزلا لا روانیم خبر میں انچی دکم جرم تزادا دایا مان دا سش ویس خطا دا بل پردیرا نوے دار دن پوئے گم ربست پبی لمبور کے سدے گم. ارشد حسین پتیرو دو کالو کے پزان بانے سلوے خلقوں پورے روپے اولا گولے خو علاج تر سر نشو. مونگا دا خیبر پختونخوا حکومت تا مخکم اپیلو نکڑی دی او بیا مورته دا اپیل کوو چې فنکار بچ کړی او عام ولستم دا درخواست کوو چې مهرباني وکړئ چې د ارشد حسین پوره پوره مدد وکړئ. د ارشد حسین خدمات او سبق آموز فنکاری د چا نه پټه نه ده. د پښتون کلتور د پرمختګ دپاره د ارشد حسین خدمات د چا نه پټ نه دي او په هره ژبه کې ټولې دنیا ته دا پیغام ورکړی دی چې پښتون دهشتګرد نه امن پرست قام دی. ګرانو ملګرو، نن ارشد حسین ته ستاسو د مرستې ضرورت دی. خپل فنکار بچ کړئ، فنکار د قام سترګې وي. زموږ ډیر ښه ښه فنکاران د دې دنیا نه لاړل او پس د مرګه یې بیا خلک ستایي چې دا ډیر ښه فنکار و، تر دې پورې چې مالی مرسته ورسره پس د مرګه د هغه بچو سره وشي. همدک که مالی مرسته که په ژوند فنکار ته میلاو شوه، نو د هغه ژوند به بچ شي. د کینسر مرض په دې جنگ کې د ارشد حسین ملاتړ جوړ شي او هم اوس د ارشد حسین سره د هغوی په پرسنل نمبر باندې او د هغوی د اکاونټ په ذریعه باندې رابطه وکړئ. خپل فنکار بچ کړئ د خپل کلتور او ثقافت د بچ ساتلو لپاره. کلتور د پښتون خوایي دنیا ته رسولې، لایق د محبت دی هر سوری نازولې. کلتور د پښتون خوایي دنیا ته رسولې، لایق د محبت دی هر سوری نازولې. سفیل زما د خوره دی قرار زما د خوري، خایس می د کلتور دی هم وقار زما د خوري.